بسم اللہ الرحمن الرحیم. مہربانی جناب اسپیکر، بجٹ کو پیش ہوئی. میں نے آج تھوڑا لوگوں کو پشتو میں سکھانا چاہیے، ہر بندے کو اردو نہیں آتی ہے. تو ہمارے گاؤں میں خبر داشت دا بجٹ کم پیش ہوئی. ماشاء اللہ مخ کے بم دلتا ڈیر وزیر اعلیٰ صاحبان ترسوی دی مرد شاہ غیبت نہ کول نہ گواڑو. او داغا بجٹ بدا سے پیشے دلئی سب بجٹ کے تاس تمعلوم ہوا آغا با داغ و خلق استعمال وی دلی اسے یا با ٹیکہ داران ہو یا با رو دا پیسو والا ہو پا دفتر کی بے خرچہ وار کا خپل استعمال بے واچ ہوا. خو چونکہ مسئلہ داوا بدنام بسو کو بیروکریٹ میں بدنام ہو، لیکن بیروکریٹ غلط کار نہ کہی لیکن سکل مشک والی بیا بے دوی را سر کئی. نو چونکہ داوارا جام صاحب داغا کمال وکا والی سی ہر سای بند کو یو سڑائی نزدی اندر نسور تلائے چی اگا بخپل سکم پکیا چا والی دا ہر سڑی بخپل کنسپٹ پیپر جوڑی دلی اگا با لگل طریقہ باندی اسکم اولوی دلی. الحمدللہ اسکمان دار پا داشت طریقہ اولوی دا بیا چا تا دیر اور کڑی چا تا لیج اور کڑی دا زنانی ہم سے وار سڑی اور کڑی دی، لیکن پا یو کال باندی ہر سڑی تا نور کول کال اور کول کال جی خو سوکا سوکا با انشاءاللہ دا پوزیشن سکمی زلی دی اگو تا با ہم مجھو کو والی اگا مز مجھ خالک دی دا سی نیز مجھ اگو تا نور کو. خو خبر دا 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 پوزیشن او دا دا حکومت ہر وقت لیش پارک وی لوار او دا کز دا پوزیشن پا للا لیش بالائی یا ما کمی دا حکومت غلیش بالائی نو والی سی اگا پا حکومت کی وی نو هغه کم سکماز دور جوړ شوی دی هغه د ایجوکیشن په مد کې دی که هغه د هیلپ په مد کې دی. الحمدلله جام صاحب دغه کار نه دی کړی چې دغه ایجوکیشن مور کو دغه ورکه اپوزیشن کې مغه شی ور کړی دی او حکومت کې مغه شی ور کړی دی په هیلپ او په ایجوکیشن کې. دا د جام صاحب تاریخ دی چې جوړ کړی. بل جام صاحب چې کم کار کړی دی هغه دا څه نه دی کړی چې پر ټوکا باندې کړی دی. جان صاحب نہ میاست کے نہ سیدھے پدی باندې کار ورک کړی دی شپا روز یو کړی دا سی آیا زدا سسٹم په ستری کا باندې واپس بحال کم سره دا درس کولو سسٹم دی دا الټا سوی دی د دې د بر روز لپاره ډیر جدو جهد غواړي. لیکن جان صاحب دا همت وکړي سی ان شاء الله د 2000 دغه 19 پیس کم بجټ د پیش کولی دا تاریخی بجټ پیش شوی او د دې تاریخ بجټ په ان شاء الله پر مخ باندې به هم رنگ راوړي که خدای کول دغه بجټ به زمور د بلوچستان د سمودلو یو ذریعہ وي داور ان شاء الله خدای کول. شکریا میتا خان دا یو منټ یاخم زره دوی دا درخواست کوم چې موږ بلوچستان جوړول غواړو. موږ هر یو د خپل ځلې داوا کوو د خپل ځلې داوا به نکو چې کله بلوچستان جوړ موږ ګر جوړ شو که زه د خپل ځلې د پاره منډه کوم نو دا غلطه خبره ده. موږ به بلوچستان اور آل جوړو چې کله بلوچستان جوړ شو ما ستاسو ځلې به حال دي. موږ به دا کمپروس باندې نه لګاږو موږ کمپروس دم دا ویایو چې ورور راسي ګډ سره یو سو موږ خپل بلوچستان آباد کړو. ډېره مهرباني جناب اسپیکر.